نه ملګرو جوړ بخیر نن درته بیا هم د تیر په سیر او کلیوالي او دا ویډیو جوړو تاسو ترسته شی بر سره پال شي ए आराम सर
دیوارانو دیوار کې چډا کیږي راځه بچا دا کجا مند تو د کونړ ولایت سرشار سیند تاسو په دغه کلیپ کې ننداره کوئ. له دې وروسته به
د واده پاتې برخه وګورئ. ما شاء الله. دیکھو ودرے گا ¡Gracias!
Mamá, se queda uno.